السلام علیکم ورونو. څنګه کولی شو چې خپل موبایل کې ټراس والټ اکاونټ جوړ کړو؟ مخه به پلی سټور ته راشئ، همدغه ټراس والټ به اوپن کړئ. تاسو لیکلی دی ګیټ سټارټډ، بیا دلته وایي اول به وکړئ چې مطلب تاسو ټراس والټ اکاونټ نه لرئ. دلته اوله تاسو نه پین غواړئ، چې رقم پین تاسو ورکوئ هغه باید تاسو تل یاد ولرئ. مطلب 1 2 3 4 5 6 زه دا پین ورکوم، یو ځل بیا کمپرن کوم. چې کله دا کمپرن شو کمپرن کلیک کوو، دلته له تاسو نه غواړي فینګر لاک. نو تاسو موبایل چې کوم فینګر لاک هغه باید ووهئ ورته. ما ورکړو دا چې کله دا رقم شو بیا به تاسو د امین ایمیل پر ووهئ. دا همدا دغه څو خانې دا به 3 سره مارک کړئ، اوکې به کوئ. اصلي مهم ځای دا دی، دغه ستاسو د ټراس والټ اکاونټ کوډ دی. دا باید تاسو له ځان سره کاپي کړئ او یو ځای کې ځان سره وساتئ. بیا مخکې کولی شئ چې تاسو په دې به کوډو باندې خپل اکاونټ خلاص کړئ. ډېره اسانه. اوس زه غواړم دا بیرته له ما نه غواړي دا کوډ. زه چې کله کنټینیو وکړم ما ته وایي مطلب ته کوم کوډونه 1 نه 12 پر ول شوي وو. اول لیکل شوي وو دلته سکیل، دوم دی، دوم همدا و، دریم هم کېدای شي دا و، دریم بیک، بوګت، څلورم سانګ و، شپږم کریو، اووم امپورټ، دوم همدا و، نهم لایف و، او لسم کریپټو، اوږم ټریپ، اخري پاکس. وینئ دلته ویل ډاون. نو تاسو به اوکې کوئ. چې کله تاسو اوکې کړو دا د ټراس والټ طریقه کوم چې موږ تاسې د دغه سره کوو. نو دا رقم شروع دلته به تاسې انیبل ووهئ. یا که چیرې نه کېږي زیاتره موبایلو کې دا نه ځي، نو تاسو څه چل وکئ، د ټراس والټ اکاونټ هلته به ووځئ دې ځای نه، ورته به راشئ ټراس والټ ته. دا له تاسو نه یا فینګر لاک غواړي یا پین. ګوره که پین ورکوئ هم ستا خوښه ده، که فینګر لاک ورکوئ هم سیره. دلته راغلی اوس اصلي سیسټم ته. په دې کې تاسو مطلب 1 روپۍ هم نه لرئ. د دې نه تاسو دا کوم دا بی ان بي دا به ډیسیبل کړئ، دا ډیسیبل کړئ، دا ډیسیبل کړئ، دا ډیسیبل کړئ. بی ان بي به پرېږدئ. دلته به راسئ دا سر خانه چې دلته ده دا صبر زه بیا درته وښیم. همدغه دا چې کله دلته به تاسې ولیکئ BUSD فکر کوم انټرنیټ کې ستونزه ده. دغه کوم چې ورته لیکلی دی همدغه چې BUSD ټوکن دغه به اوپن کړئ، مطلب خلاص به کړئ. دلته تاسو سره شوه دغه 2 شیان له تاسو سره خلاص شوه چې یو بی ان بي ده، بل BUSD ده. زما موبایل لږ خوږ دی دې ځای کې، کېدای شي تاسو ته نه برېښي. خیر، نو دا شو د ټراس والټ اکا یوه طریقه. باید بل هم تاسو سره وکړئ. دلته به راسئ سټینګ ته سنسټي به پر ووهئ یا پین یا فینګر لاک ورکړئ ورته. دلته له تس باید دغه چې دی دغه سنسټي سینسر دا باید بند کړئ. نو دا شوه د ټراس والټ د جوړولو د اکاونټ د جوړولو طریقه.